ہاں جی السلام علیکم. آواز میں سم خراب شوی دے کلام کی بسلو روز دیر کی یو ویڈیو کلپ ہم مانے جوڑ کرے چرا غلیبا سو خدا لوکیشن اسم دی ماخ وقت دل تک دا یو بوٹی سرا دی یو مزار ہوندے سٹی کرا جوڑ کرے اگے نظر فن دخل موسم پر مزار شو اس میں واک کول تا سو یقین کی کدا حل جاپانیاں اولی دو دا وری دا کدا حل جاپانیاں اولی دو پمخ سر برابر دی کی دا دے مونږ پاکستان لوکل انجینئرانو کمال دی او دا لفٹ ګوري تاسو دا لفٹ ګوري فیملی را روانه د دې زیات کلوز ویډیو خو نشم کولې خو دا لفٹ روان دي چې دا او دا لیټس گاډي دی پاسو اگین د ټارو کې دی او اگین سره تار یو ځای کړی دی ګیر کې اکسلریټر دباو کی او لفٹ زی او راځي او تاسو سنم السلام علیکم بختیار خان زمانو واجد علی واجد علی دا ائیډیا چا دا دا زما خپل ائیډیا ده نو دا ډیر اسراف خوند نه ده کنه نه نه اسراف دا ځکه نه ده چې دا ستاسو بچان دي خخه خلق زمونږ دی علاقې ته راځي ها او د دې د پر مونږ دا سی یو پیکنیک پوینټ پورې جوړ کړی ده چشمه شفا ده سامنے دا دغه چې ابشار چې به خدا چشمه شفا ده نو نه ما دا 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 ساينس میا ده کوته نو دا ساينس دې ته خو جاپانیان هم په مخسر را باندې کوي دي نو الټو کپنه والا راغلی یو پیر هغه حیران شو چې دا ګاډ مونږ دا ویډیو به ان شاء الله په خپل فین پیج باندې اپلوډ کوم او دما 100% تا یقین دي چې جاپان والے هم دا ویډیو ګوري پرې بسر اسه کمنټس راکې خو خوشاله اوسې به مو خوشاله راکې ډیره مهرباني او دې په باډیو دې کته دا تجربه مینوالو او چې کله دې دلته سیزن ختم شي خدا مزار نه وګاړې دې ته بیا دوباره پایو لګي بسې به خبر کار پکې پورته ډیره له ضرورت ایجاد کی ما هدا وردا لفټ روان کوي تا تاسو وینئ دا لفټ روان شو دا کم ځنه دا صرف دې ګاډي په زور باندې ښه او ګاډي انجن هم په اساس دمر زور نه لیدل نارمل غوندي. ثانک یو سو مچ مننه کوم خوشاله اوسئ.